अस्सलाम वालेकुम څومره کتونکي چې دې ټولو ته د زړه د کومې نه سلامونه نیکې هیلې احترامات قدرمنو په یو پروګرام باندې خبرې کوم کوم چې گیم دی آنلاین زما یو ملګری د هغه په ځای کې ناست یم چې هغه کیمرې ته مخامخ کېږي نه هغې مسلې راته پیدا کړي هغه پکې ښه بیلات کړی دی ښه ډېرې پیسې پکې بیللې دي ما مخکې هم درته ویلي چې دا کم خلک راشي او تا ته د گیم صفت کوي چېرې ما په گیم کې دومره ګټه وکړله او دا مې وکړو هغه مې وکړو ګوره موبایل راکوي دا پکې شو کا دې گیم کې د ګټه نه ده کړې بیلات یې پکې کړې ښه بې درېغه پیسې بیللي خو خپله چې کوم دی نو دی کیمرې ته نه مخامخ کېږي ځکه چې وی خاندان دی او مسلې راته جوړېږي ما مخکې هم ویلو چې دا کم خلک راشي او دی په گیم باندې څونه دی پکې بیللي 3.5 لکه روپۍ دا او دا په څومره ټایم کې په دې میاشت کې تا پکې 3.5 لکه بیللي ما مخکې هم ویلي د گیم په حواله چېرې دا خلک چې کوم دوی تاسو ته د دې صفت کوي چېرې پلاني دومره وګټلي او ما دومره وګټلي او هغه دومره وګټلي دا خلک چې دا کوم پینټ شټ یا اچي نو دی په راولپنډۍ راجا بازار کې په لونډه کباړ کې اخیستي او د کوم ګاډي نه چې راکوزېږي دا فردي باچا دا د دې خپل ګاډي نه او دغه گیم والا دوی له زیات نه زیات 450 روپۍ ورکړي نو دوی دا ویډیو کې د پروموشن او هغه ویډیو تاسو ته شو کې چېرې د پکې 15,000 وګټلې یا پکې 10,000 وګټلې بل پکې 60,000 وګټلو د هغې په ذریعه باندې تاسو راولي گیم ته او بیا یو سړی په سختو دیاړي کوي په ګران لکه دا ملګری زما مزدور کار دی یعنې 3.5 لکه روپۍ د ده دپاره ډېر شی دی زما یقین نه لرم که دی باقي دله الله 20 کاله ژوند هم ورکړي او دی دغه مزدوري کوي دا پیسې پکې دی نشي سر کولی نو په دغه وجه تاسو ته وایم چېرې گیم جواري ده او په جواري کې چا ګټه کړې دا ټوله دوکه ده فراډ دی دغه کم خلک چې تاسو ته صفت کوي چونکې دا د 450 روپو دپاره ځکه چې دغه گیم والا دی ته 450 روپۍ ورکړي ما مخکې هم ویلي اوس هم درته یم چې ما ته دومره پیسې راکولې چې په هغې باندې ښایي فون کېدلو چېرې ته موږ له دغه پروګرام وکړه 30 سیکنډ یا 35 سیکنډ او د دې گیم تعریف پکې وکړه نو ما چېرې داسې څه نشم کولی دا دوکه ده ولې بلا خلک به دغه پروګرام ګوري او هغوی به هم زړه کې راشي چېرې موږ هم دا گیم انسټالو په دې کې به ګټه وکړو نو ما ډېر خلک به پکې بیلات وکړي ډېر خلک به پکې پیسې وبیلي نو په دغه وجه باندې ما دا گیم نو کړی د دې اشتهار ما نو کړی او اوس هم بار بار تاسو ته یم چېرې دا پیسې مه بیلئ په گیمونو کې دې طرف ته سوچ مه کوئ دا جواري ده چېرې دا کوم څه تاسو وینئ او آنلاین تاسو ته وایي چېرې دا پیسې ګټلې کېږي دا ټول فراډ او دوکه ده په جواري کې چا هم ګټه نه ده کړې یعنې دا ملګری غریب دی 3.5 لکه روپۍ د ده دپاره غر دی خو بلا خلک ما مخکې یو کس ته انټرویو کړی و چې هغه 58 لک روپۍ بیللې وي بل یو کس ته ما پروګرام کړی و هغه پکې 88 لک روپۍ بیللې وي نو زه دغه بار بار تاسو ته یم چېرې دا گیم طرف ته مه راځئ دا جواري ده د دې نه ډډه وکړي او د دغې خلکو په خوله یقین مه کوئ کم خلک چې تاسو ته د گیم پروموشن کی چېرې په گیم کې دومره ګټلې کېږي دومره ګټلې کېږي نو پوه شي چې دا دلالان دي او دوی لږې پیسې والي د هغې د پروموشن دپاره ځان له خو دوی جب کې واچي خو د هغې هغه پروموشن کې تاسو غر کوي تاسو ته د دروغو ښودنه وکړي چېرې په دې گیم کې ګټه ده نو یقینا د دغې نه ډډه وکړي دې طرف ته مه ځئ داسې به ډېر خلک ګوري ما دا ټایم به اورم چېرې واقعي په دې کې ګټه نشته دی دا دوکه دا فراډ دی او ډېرو خلکو به په دې کې بیلات هم کړي او ډېر خلک لګیا دي په ګیمونو کې بیلات به کوي نو دغه ټولو پښتنو ته زه